اختر دې نه راځي خو سوله دې دوام ومومي. څرګه اختر دې نه راځي خو سوله دې دوام ومومي. مخلوق دې پرېږدي چې یوه ساه په آرام ومومي. دا خونریزي دې د آدم د بچي ختمه شي نور. انسان دې نه قتلېږي جنگ دې اختتام ومومي. څو به شاعر په هر غزل د جنگ غندنه کوي، ورځ خو دې راشي چې له حسن نه الهام ومومي. بیګا مې دومره خوشحالي په خوب د سولې وکړه، لکه غریب په خرابه د زرو جام ومومي. که خدای پیرزو کړه په وطن باندې فضا د امن، نو احسانمن به بیا په کلي کې ګلفام ومومي. د زوی انتخاب مې د ویډیو نشر سوی وه، د وطن یو څو بیتونه دي چې کاږه ورته څوک ګوري کوري لوټي لوټي وران دی. چې کاږه ورته څوک ګوري کوري لوټي لوټي وران دی. زه بچی د ابدالي یم دا زما افغانستان دی. د غیرت میراث راپاتې له پلرونو او نیکونو، دریغ به نه کړمه هېڅکله زما سر ترېنه قربان دی. د دې خپل وطن ساتنه د غلیم له سرو منګلو داسې بویه لکه فرض چې څنګه مونځ په مسلمان دی. که یې څومره د جنګونو د لمبو په اور کې وسو، خو له ټولې نړۍ ښکلی موږ ته دغه ګلستان دی. څوک یې نشي خپلولی د دې خاورې یوه لویشته، څوک یې نشي خپلولی د دې خاورې یوه لویشته. دا معظم د یووالي، دا معهد، دا پیمان دی. تور او سپین به پکې یو هم پیدا نشي، زما یقین دی په دې خاوره کې چې اوسي هر وګړی افغان دی. سر به نه وړي سلامت چې نابللي څوک را درومي، سر به نه وړي سلامت چې نابللي څوک را درومي. د پردیو یرغلګرو د اهدافو قبرستان دی، چې په دومره تندکونو کې بیا هم راپورته کیږو. پېښوریه چې په دومره تندکونو کې بیا هم راپورته کیږو. احسانمنده دا د خدای د لورینو لوی احسان دی. ډېر مننه. د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ.